السلام علیکم زه یم ستاسو ملګری محمد ادریس او نن به موږ د AutoCAD 21 نمبر ټیوټوریل جوړو په کمپیوټر ورډ کې. زه راځم خپل کلاس طرف ته. په دې کلاس کې به موږ ډسکس کوو چمپر او فیلټ. راځو په کیبورډ کې زه CHA سپیس کلیک کوم، د چمپر شارټ کې د CHA سپیس دلته راځم، د زه ډسټنس ورکوم. ډسټنس کې موږ کلیک کو، دلته زه 1 انچ سپیس او 2 انچ سپیس ډسټنس مې ورکو. دا کارنر مې کلیک کو، نو په دې کې 1 انچ او 2 انچ چمپر وشو. زه راځم لاین رالم داسې او داسې. دا د چې کوم چمپر DI سپیس ډسټنس کمانډ مې راواغستو، دا زموږ سره 1 انچ شو او دا 2 انچ شو. بیا زه راځم CHA چمپر کلیک کوم، هم دغه ډسټنس پکې شته الریډي په دې کې موجود دی. چې زه دا کارنر او دا کارنر کلیک کوم، نو صرف په یو کارنر کې چمپر وشو، زموږ سره د کمانډ نه AutoCAD چې کوم دی دا زموږ سره کمانډ نه آوټ شي. بیا زه راځم CHA چمپر رالم او زه ملټیپل کلیک کوم، نو اوس به موږ دام کلیک کوو او دام کلیک کوو، خو زموږ سره به کمانډ نه موږ نه وځو، دا او دا نو موږ په هغې کمانډ کې او موږ پلیټي کوو. بیا په دې پسې راځي موږ انډو وهو، نو انډو کلیک کوه، یو واپس انډو کېږي. تاسو وینئ د کارنرونو نه غونډو نه موږ سره څه وشو، انډو شو. نیکسټ پسې زموږ سره راځي ټریم کمانډ. زه هم چې زه پکې ټریم کوم او چمپر کوم، خو چې زموږ سره دا کارنر ټریم کېږي، نو دا به زه نو ټریم کلیک کوم او زه به دا کارنر کلیک کوم. نو زموږ سره تاسو دا وینئ دا زموږ سره چمپر شو، خو چې کوم کارنر و هغه ټریم نه شو. لکه دا مې کلیک کو او دا مې کلیک کو، نو دا زموږ سره ټریم نه شو. بیا زه راځم ټریم ته، ټریم مې کلیک کو، زه ورته وایم چې ټریم او اوس دا کلیک کوم او دا کلیک کوم، نو زموږ سره کارنر ټریم هم شو او چمپر پکې هم وشو. نیکسټ پکې زموږ سره راځي انګل. انګل مې کلیک کو، دلته زه راځم CHA سپیس مې په کیبورډ کې پریس کو او زه رالم انګل له. انګل مې کلیک کو، زه وله ورکوم د پس لاین چې کوم لینت دی زه وله ورکوم 3 انچ او انګل چې کوم دی دا وله زه ورکوم 67 ډیګري. نو دا او دا لاین مې کلیک کو، زموږ سره انګل هم پکې وشو او چمپر هم وشو. زه راځم DAN چیک کوم، انګل دا یو او دا یو، دا زموږ سره 67 ډیګري باندې چمپر وشو. بیا زه راځم CHA چمپر کلیک کوم، زموږ سره پکې انګل هم وشو، ډسټنس هم وشو، تش پولي لاین او میتھډ پاتې شو. نو زه رالم پولي لاین له، پولي لاین کې مې وله پولي لاین مې کلیک کو او دا پولي لاین ما کلیک کو، نو په دې کې اټومیټک په غونډو کې چمپر وشو. بیا زه رالم CHA چمپر مې کلیک کو، میتھډ چې زه څنګه کلیک کوم، نو زموږ سره حق انګل او ډسټنس دلته هم دی، کوم چې موږ د هغې نه بار وکړو. دا زموږ میتھډ او ډسټنس، د میټل دا ډسټنس او انګل او بارني چې کوم ډسټنس او انګل هغه دواړه سیم ټو سیم دي. راځي پلیټ کمانډ له اف سپیس مې په کیبورډ کې پریس کو، نو دا او چمپر او فیلټ سیم ټو سیم دي، صرف یو فرق دی پکې د ریډیس. هغې کې به موږ ډایمیټر ورکو، ډسټنس ورکو او په دې کې به موږ ریډیس ورکو. چې څنګه ریډیس کلیک کو، دې له موږ ورکو 4 انچ ریډیس، دام کلیک کو او دام کلیک کو، نو دا دی موږ سره پلیټ وکړو. پلیټ زه چې کوم DI به راوالم، دې کارنره به راشم، دا زموږ سره څومره دی 4 انچ ریډیس دی او دا زموږ سره په دې کې پلیټ شو. بیا زه راځم اف سپیس مې په کیبورډ کې پریس کو، ملټیپل کلیک کوم، ملټیپل مې کلیک کو، دې کې هم پلیټ کوم وشو، دې کې هم پلیټ کوم وشو. او راځم اوس زه ټریم پکې هم چک کوم، نو ټریم زه ورته وایم چې نو ټریم، نو اوس به زه دا کلیک کوم، اوس به زموږ سره پلیټ کېږي خو ټریم کېږي به نه. او که زه ټریم کلیک کوم، زه ورته وایم چې ټریم، نو اوس به زموږ سره پلیټ هم کېږي او ټریم کېږي به هم. بیا زه راځم انډو کلیک کوم، نو زموږ سره به یو واپس انډو کېږي. تاسو وینئ زموږ سره واپس یو انډو کېږي. د کمپیوټر ورلډ د طرف نه دا زموږ سره د AutoCAD 21 نمبر ټیوټوریل. په دې ټیوټوریل کې موږ ډسکس کوو چمپر اینڈ پلیټ کمانډ. په نیکسټ ټیوټوریل کې به انشاءالله موږ ډسکس کوو بلینډ کرو اینڈ ایکسپلود کمانډ.